अस्सलाम वालेकुम दोस्तانو دا ویډیو دا ټوټوریل مونږ جوړ کړی د پښتنو خلکو لپاره چې چاله اردو مطلب لږ وایي کې نه پوهیږي کله نه کله او کله نه کله مطلب لږ غوندې کنفیوز شي نو دا مونږ هغې پښتنو ورویانو لپاره جوړ کړی دی چې هغې د جاوا سکرپټ پروګرامینګ لینګویج زده کړي او یو ځان له یو کریر روانولی شي دې باندې مونږ ویب ډیولپمنټ کوو که نه مونږ هر انټروډکشن لرو چې مونږ به څنګه کوو جاوا سکرپټ وایي څه ته دا به څه کوي مونږ به دا یو پوره ټوټوریل جوړو او د جاوا سکرپټ او د انټروډکشن د دې هغه څه نه مخکې مونږ له یو بل شی پیژندل پکار چې هغې له مونږ وایو ویب بیسډ سکرپټینګ لینګویج ویب بیسډ سکرپټینګ لینګویج دا د دې یو دوه ټایپس دي د دې یو ټایپ دا چې کلاینټ سایډ سکرپټ او دویم ټایپ دا چې سرور سایډ سکرپټ کلاینټ سایډ سکرپټ بیسیکلی وایي څه ته د دې مطلب څه دی د دې مطلب دا دی رونو کو چېرې مونږ مطلب یو براوزر کولاو کو مطلب ګوګل کولاو کو او ګوګل کې مونږ ټایپ کو چې هغه www.dauniversity.com مونږ یو یونیورسټۍ په باره کې ګورو کوو د یونیورسټۍ زیاتر ډیټابیس یي که نه نو او هغه سره جاوا سکرپټ اټیچ دي نو هغه لږ کمپلیکس دي نو څه چلو شي مونږ چې کله په براوزر کې ریکویسټ ولیږو د هغې سرور ته نو سرور څه چلو کړي سرور هغه غوند د جاوا سکرپټ HTML PHP غوند فایلز راجمع کړي او تا ته درولیږي چې څنګه دلته د دغه ته راشي دلته نو دلته زموږ براوزر څه کار کوي براوزر هغه زر زر حل کړي او تا ته جاوا سکرپټ یادوم که نه زر زر حل کړي او تا ته آوټپوټ وښیي د سکرین باندې چې هغه دا فیل کاله دا وکاله دا تاله ښکاري که نه دلته د دا کار دی د دې کم اگزامپل دی د مونږ سره یو دی وی بی سکرپټ او بل دی جاوا سکرپټ نو جاوا سکرپټ یو کلاینټ سایډ سکرپټډ لینګویج دی کو چېرې مونږ دلته لګای شو د سرور سایډ سکرپټ لا نو دې کې مونږ سره ګوره دا چلو شي چې کله مونږ دې ځای نه ریکویسټ دلته ولیږو که نه نو مونږ سره څه وشي هغه فارم هلته لاړ شي سرور ته چې کله سرور ته هغه مطلب چې مونږ سم لیکلي که نه هغه هلته لاړ شي نو هغه هلته هغه حل کړي هغه پوره ډیټابیس حل کړي مونږ ته آوټپوټ راکړي د HTML په فارم کې دلته مطلب حل کوي یې دلته خو په سرور کې نه حل کړي دلته مونږ لغون پیج راکړي دلته لګای شي خو په سرور سایډ سکرپټ کې مونږ سره چې کوم دلته پیج دی دلته کې حل کړي او مونږ له HTML فارم کې راکړي په براوزر کې مونږ له آوټپوټ وښیي د دې اگزامپل ګوره PHP دی .NET دی داسې پایتان دی او دا مونږ له څه په فارم کې راځي HTML په فارم کې ها دا خو سرور سایډ سکرپټ کلاینټ سایډ سکرپټ لینګویج چې دې د وجې ما تا وویل چې هغه جاوا سکرپټ یو کلاینټ سایډ سکرپټ لینګویج دی دا یاد ساتئ ها اوس چلو انټروډکشن څه دی انټروډکشن کې مونږ دا وایو هغه چې جاوا سکرپټ دی څه شی دا مونږ ولې زده کول غواړو او دې نه مونږ څه جوړول مطلب جوړېدی شي دې نه نو مونږ وګورو که لومړنی کوېسچن ته وګورو نو مونږ سره دی وټ از جاوا سکرپټ جاوا سکرپټ دی څه شی دا پروګرامینګ لینګویج د ویب دپاره چې په دې کې مونږ د HTML او CSS د دواړو چینجز او اپډیټینګ کولی شو او دې کې ویلیډیشن مینیپولیشن کیلکولیشن هم کولی شو اچھا اوس جاوا سکرپټ ولې مونږ زده کولو ځکه چې دا یو ایونټ بیس پروګرامینګ لینګویج اټ از ا ایونټ بیس پروګرامینګ لینګویج ایونټ بیس پروګرامینګ لینګویج مین دلته تاسو له یو ایگزامپل هم ما سره پر ایگزامپل ته یو د کلیکینګ ایونټ بل د ماوس ایونټ بل د کیبورډ ایونټ دلته ما بل هغه شته چې وینډو ایونټ نور هم دي دا اوس کو چې کلیکینګ ایونټ واخلي کو چې موږ وی کلیک کو نو څه چلو شي کو چې موږ ډبل کلیک کو نو څه چلو شي کو چې موږ رائټ کلیک کو نو موږ له څه وخی کو چې دا موږ ماوس آوټ کو لا سکرول کو لا هاور کو لا ډریګ اینډ ډراپس کو نو موږ سره آوټپوټ وای کو دا کی پریس دا ریسایزینګ اپ وینډو کو موږ لوډ ان لوډینګ کو نو موږ به دا څه آوټپوټ راکړي نو موږ دا ځکه زده کوو چې دا ایونټ بیس دی نن سبا چې کم یو ویب سایټ لم ګوري نو پاره کې دا کام دا غونډه څه کیږي دا کارونه غونډه څه کیږي نو چې دا څه کیږي نو ایونټ بیس شو او ایونټ بیس موږ له ضرورت دی نو جاوا سکرپټ هم یو ایونټ بیس دی او ماډرن لینګویج دی نو دا موږ ځکه زده کول غواړو ها بله خبره دا چې موږ په دې کولی څه شو نو هغه ویب ډیولپمنټ کولی شو ډیسکټاپ اپ ډیولپمنټ کولی شو او انډراید اپ ډیولپمنټ کولی شو موږ ډیسکټاپ سافټویر هم جوړولی شو انډراید سافټویر هم په دې جوړولی شو او ویب ډیزاینینګ ډیولپمنټ هم کولی شو
اچھا اوس کو چې موږ ویب ډیولپمنٹ کول غواړو نو موږ له کمې لایبرری پکار چې موږ زده کړو موږ له جی کویری پکار دا انګولر جی اس ریاکټ جی اس ویو جی اس او نوډ جی دا د خپل لایبرری چې دا کو چې تاسو مطلب اوس مخکې لا چې تاسو باندې پوښی چې څنګه یوز کې د خپل لایبرری دا بیس د کول دي لپاره صحیح شو نو علي به تاسو یو ویب ډیولپر جوړې دی شي دا یو ډیسکټاپ اپ ډیولپمنٹ تاسو کول غواړئ د پاره تاسو دا یو لایبرری لازمي پکار ده کو چې انډراید اپ ډیولپمنٹ کول پاره د دې لپاره تاسو پنځه لایبرریان پکار دي انګولر ریاکټ نت یو ویو او نوډ اچھا دلته د جی اس مطلب جاوا سکرپټ صحیح نو مونږ د دې لپاره دا لایبرری یو سکول لازمي اوس مونږ چونکې دا دوه نه وایو مونږ به وایو ویب ډیولپمنٹ اوس ویب ډیولپمنٹ کې مونږ سره د دې یوسیج کم ځای راځي مطلب دا مونږ کم ځای کې یوز کولی شو استعمالول کم ځای شو نو دا ګوره مونږ په ډراپ ډاون مینیو کې استعمالول شو مونږ ډراپ ډاون مینیو جوړوي کې استعمالول شو انیمیټډ سلایډر شو میپس مونږ جوړول غواړو دا سه چارټډ گرافس پاپ اپ وینډو اډیو پلیئر ویډیو پلیئرز زوم افیکټ هم جوړول شو انیمیټډ ګیلری به جوړول شو او فارم ویلیډیشنز چې کوم مطلب کانټیکټ اسکی لکه فار ایگزامپل جست ایگزامپل ما دا واغشتو دا چې مونږ چې کوم د یونیورسيټي وګو نور دا وګوای کې فارم ویلیډیشن یو ډېر اهم ټاپک دی اکارډینز وګو کلندر وګو نو موږ د دې لپاره یوز کوو ها بل خبره دا چې مونږ کو چې یو ویب ډیولپر جوړېدل غواړو لا جست پریکټس د دې ټوټوریال لپاره مونږ څه پکار دي نو هغه مونږ سره دوه شي HTML editor او ویب براوزر HTML editor کې ګورم سره یو نوټپیډ دی نوټپیډ پلس پلس دی ویژوال سټوډیو کوډ دی سبلیم دی اټم دی داسې نورم دي خو دې کې ما ته دا سجیشن کړی چې یو دین یو انسټال کړي خو دغه دی ایډیټرز دي نو دا ما ته خخ کوي دین نورم دي خدي خو چونکې ما دا یوز کړی ما دا خوان را کوي نو ما ته دا خپل سجیشن درکو دلته کو ویب براوزر ته لاړ شو ویب براوزر کې ګوګل کروم دی سفاری د څه دا زیاتره میک یوزر یوز کوي دا سه انټرنیټ ایکسپلورر دی دا سه موزیلا فایرفوکس دی د کې یو کروم مونږ له یو ویب براوزر پکار چې اچار یو خو دا سجیشن ما ته درکل چې دا دینه مطلب دینه یو غوالي خدي نو دی ویډیو ته په خدا کافي وو نیکسټ ویډیو کې موږ بیا نیکسټ ټوټوریال کې بیا ګورو چې څه وایو او دی ویډیو کې کوم چرتاو نه پوښښ نو لاندې کمنټ سیکشن کې ورکول شي چې سبا نیم نه پوي او دا ویډیو لایک او شیر کړئ ځکه دا زموږ غونډه پښتنو لپاره ده او کو چې سبسکرایب کیږي نو سبسکرایب یې کړئ ځکه تاسو له اپډیټ ملاوي شي الله حافظ